د ځواني خمار کې مسوم مال سو پته نشه د ځواني خمار کې مسوم ماته سو پته نشه چې مصر نه شو روانه هلپوي چې تماشه ده او د انصاف تلل درانه دی وس قاضي غریب هم نشته د انصاف تلل درانه دی وس قاضي غریب هم نشته ز خبر پاکی کشم چې قاضي تلا پیشه ده او د تورات لستون کې غور دی اخلاقی معراج پلاره د تورات لستون کې غور دی اخلاقی معراج پلاره غنکپان قران لستون کې ورلدا یو وظیفه ده او ستا کردار عبادت نه دی خپل سجدی دی کړه سنبالي ستا کردار عبادت نه دی خپل سجدی دی کړه سنبالي اور دی ولګي پاستا چې د چم غریب روجه ده او خو ماړی که په شرابو هر حرام ورته حلال کړه خی ماړه کا په شرابو هر حرام ورته حلال کړه ستا جنت په دلاسو کې د شودا غریب ایزاده او ته مجرم معافی پلار کړې نو ډاډه کې په جرم ته مجرم معافی پلار کړې نو ډاډه کې په جرم زه خلاف د دې آئینیم ستا غلطه نظریه ده او د اوښانو مالکانو ته نه پلاران راته جوړ کړي د اوښانو مالکان نه تا پلاران راته جوړ کړي ستا په سر دی که برمور شي څه غریب څه یې نشه ده نو د اور نه چې جوړ شوی څنګه دی به اور کې سوځي نو د اور نه چې جوړ شوی څنګه دی به اور کې سوځي ستا جنتی قبول نه کړو هسې دا مجوبه ده او تقدس بدرنګ پرده کې شیخ پما قدغن لګولې تقدس بدرنګ پرده کې شیخ پما قدغن لګولې کرکستا زړه کې پیدا کړې پخوانی دا هربده او خیرې شعر دی مکتره چې روحانیت پکې نخکاری ز سمد د دین بیزاره روحانیت پکې نخکاری ز سمد د دین بیزاره انسانیت نه ناخبره مسلمان دالمیه ده انسانیت نه ناخبره مسلمان دالمیه ده مسلمان دالمیه ده ډیره مهرباني.